السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ وي ګرانو لیدونکو، نو موږ په جاوا اف ایکس په دوهمه ویډیو باندې لګیږو او په دوهمه ویډیو کې موږ په اکشن ایونت باندې کار کوو چې څنګه مثلا موږ په یو بټن باندې که زه چیرې اوس دغه کوډ چې موږ لیکلی دا رن کړم، نو موږ دلته دوی بټنې لرو، یو کلیک می ده او بل چې ده کلوز ده. کله چې زه په دو باندې کلیک کړم نو دا باید څه شی وکړو، یا کله چې دا انټر کوم نو دا باید موږ ته څه شی وکړو، په دو باندې یا اکشن ایونت باندې غږیږو. نو موږ درې لارې لرو. د اکشن ایونت لپاره موږ درې لارې لرو، په درې طریقې کولی شو. لومړۍ طریقه دا ده چې زه راشم اول دلته ولیکم چې دا امپلیمنټ که د څه شي نه دی د ایونت، نو موږ راځو امپلیمنټ کوو دا د څه شي نه امپلیمنټ یو انټرفیس ور د یو انټرفیس امپلیمنٹ کوي. موږ ویلو چې کله یو کلاس وي هغه ایکستند کیږي او کله چې انټرفیس وي هغه څنګه کیږي، امپلیمنٹ کیږي. نو د دې لپاره موږ لیکو چې ایونت هندلر او پس دغه لیکو چې اکشن ایونت په داخل کې، او راځم دغه به نه پیژندې اوس به دا ورته څنګه کو اکشن ایونت، دا به ورته JavaFx002 EventHandler دا به ورته راټ کو او دلته همچنان ایونت هندلر یم نه پیژندې، نو دا به ورته. نو اوس دلته موږ ته مشکل پیدا شول د خاطر چې موږ دلته یو میتود ته ضرورت لرو، دا میتود هم باید نو دلته زه ضرورت لرم چې دغه کوم میتود چې دغه هم اوورراید کړم. نو د دفتر لیکم چې پابلیک ویټ کا د چیز د هندل په نامه ده، د هندل په نامه ده دا میتود، او په دې کې زه لیکم چې اکشن ایونت کا دی مثلا ایونت په نامه صحیح ده. نو دا کلاس موږ راوستو، اوس دلته ورته لیکو چې څنګه یې کړه اوورراید یې کړه اوورراید. نو دا اوورراید هم شولو. نو اوس دا میتود دا کلاس چې موږ جوړ دا اوس دا میتود موږ جوړ کړو. اوس زه راځم دغه کوم د موږ بټن چې دا د باوله بټن کله چې په دو کلیک کېدلو نو د LBL د لیبل کې چې موږ ته دی هلو ویلکم ټو جاوا اف ایکس ویت هماین همدرد ورتګ، نو زه غواړم چې دا نوشته په بل شي بدله شي صحیح ده. نو زه دلته ورته وایم چې څه شی setOnAction صحیح ده، setOnAction ته او اکشن کې په داخل کې ولیکم دیس څه معنا، دیس د معنا چې یعنی د کلاس ته اشاره کوي چې دغه کوم یعنی setOnAction یعنی په دو بټن باندې چې هر اکشن کېدلو نو ته څنګه کا د کلاس ته ځه کلاس، نو کلاس ته چې راشي کلاس امپلیمنټ د شي نه دی ایونت هندلر نه، او هغه یو میتود لري د شي په نامه د هندل په نامه، یعنی دغه میتود ما داخل کې راځي. هلته چې شي کېدل دوه میتود په داخل کې یعنی چې موږ ورته ولیکو نو موږ ته بټن همغه کار ترسره کوي. نو که اوس که زه چیرې اوس مثلا دلته ولیکم چې ماته مثلا کله چې په هغو باندې کلیک کېدو نو ماته مثلا اس اوټ کا موږ ته فقط پرینټ کا مثلا هلو صحیح ده، موږ ته پرینټ کا هلو کله هلو جاوا اف ایکس صحیح ده، هلو جاوا اف ایکس موږ ته لیکه چې هلو جاوا اف ایکس کله چې په هغو باندې کلیک کېدلو صحیح ده. نو که زه چیرې اوس دا پروګرام ران کړم دا زه په کلیک وکړم دلته ماته مشا شول هلو جاوا اف ایکس، که بیا کلیک وکړم نو بیا به ماته مشا شي چې هلو جاوا اف ایکس صحیح ده. نو دا خو که زه چیرې راشم او په دوبلې بټنې ته راشم دوهمه بټن صحیح ده، نو دا یوې بټنې ته اوس زه راځم د دوهمې بټنې ته هم داسې وایم چې مثلا کله چې په دوهمه بټن کلیک کېدو نو دا سپه ماته باید بسته کړو. نو دې دفتر زه لیکم چې شاید BTN 2 ډاټ دا هم لیکم چې setOnAction او د په دو کې دې ته اشاره وکړم صحیح ده. نو دلته ده چې موږ ته مشکل پیدا کېږي، مشکل زه غواړم چې څنګه وکړي دا موږ ته دا سپه بسته کړي. نو دا به ماته څنګه کوي، زه چیرې په دو بټن هم کلیک وکړم دا نو دا به ماته پرینټ کوي چې هلو جاوا اف ایکس، زه نه غواړم چې دا پرینټ کړم ورته. نو دې دفتر زه راځم دلته په دو کوم میتود چې دا دو په داخل کې زه ورته وایم چې بټن ورته مشخصه ما دلته شرط ورته اچوم اف که چیرې دلته شرط ورته اچوم چې که چیرې دغه کوم ایونت ډاټ صحیح ده ګیټ سورس صحیح ده دا مساوي شو دی BTN سره خالی بټن، نو ما ته فرینډ که چې هلو جاوا اف ایکس صحیح ده. نو دا یو او بل دلته بلې بټنې ته وکړم اف که چیرې بیا هم دغه
کومه ایونت ډاټ نو کله چې په کوم BTN 2 باندې کلیک کیږي نو بیا څه وکړه نو بیا راشه ماته ولیکه چې مثلا system ډاټ exit صحیح ده نو سټیټ یې 0 یې پرېږدم نو اوس کله چې په دلته زه راځم کله چې په اوله بټن کلیک کیږي نو دا به ماته وایي چې هلو جاوا افیکټ صحیح ده او کله چې په نو زه غواړم دغه نوشته هم تغییر شي نو اوس په کلوز باندې چې کلیک دا باید بسته شي ماته وینئ دا بسته شوله نو سره راځم چې نوشته هم تغییر کړو نو دغلته په اوله بټن چې کله کلیک کیږي دلته موږ لیبل جوړ کړی و د LBL په نامه LBL ډاټ set text که صحیح ده مثلا ورته ولیکه صحیح ده نو کله چې په اوله بټن کلیک کیږي ماته باید یو پرینټ کو چې هلو جاوا افیکس بیا باید ماته پرینټ کو لیبل باندې چې هلو ویلکم ټو جاوا افیکس جاوا افیکس از ګډ فار اپلیکیشن صحیح ده نو دا اوس زه چیرې دا ران کړم دا نو زه که چیرې په اوله بټن کلیک وکړم دا دی ماته د نوشته هم تغییر شو او که چیرې دا بند کلوز نو دا به بند شي دا یوه طریقه وه صحیح ده چې موږ دا په دغه طریقه کولی شو چې هر څومره بټنې وي نو موږ کولی شو په دغه طریقه نو د په شرط په واسطه موږ د بټنو ته کود وکړو نو دا یوه طریقه وه صحیح ده او موږ راشو دلته د وخته موږ دلته کله چې د ایونټ هینډلر څه معنا ایونټ هینډلر دا معنا چې هر ایونټ کېږي که چیرې موږ مثلا څومره هینډل لرو یو دا چې ماوس دلته ایسو که نه موږ ته دغه دو ځای ته زه ماوس ایسمه دغه کوم رنګ چې ته تغییر شي چې کلیک پې وکړمه د دو نه وځي صحیح ده که کلک ونیسمه نو چپ کلیک پې وکړمه دا به ماته بل رقم اکشن وښایي صحیح ده نو دو ته ایونټ هینډلر وایي چې هر رقم ایونټ هینډل که او په دو باندې په ایونټ کې بیا څومره کم دي یو اکشن ایونټ ده یعنې هر اکشن چې پې وشي که کلیک پې وشي که انټر وشي که ماوس وروړی هر رقم او یو هغه ده چې مثلا آن ماوس کلیک ده آن کی پریس ده یعنې چې کله کومه تکمه خاصه تکمه وویل شي په کیبورډ بیا کوم کار وکړو نو موږ آن څنګه د اکشن ایونټ وهو چې هر عمل پې ترسره شي نو دا یوه طریقه وه بله طریقه یې دا ده چې دا د امپلیمنټ څخه تیر شو صحیح ده دا د میتود هم زه پاکوم ده نو موږ په یوه طریقه وګورو دوست دوهمه طریقه سره کوم ده دوهمه طریقه همدلته ده چې موږ همدلته کولی شو کار پې وکړو مثلا څنګه BTN ډاټ setOnAction صحیح ده دلته ورته وایم نیو ایونټ هینډلر صحیح ده نیو ایونټ هینډلر که دلته ورته ولیکه اکشن ایونت صحیح ده یعنې هر اکشن چې پې کېږي دلته موږ کولی شو ورته ووایو چې کله مثلا یو کلیک پې کېږي کله یو بل کار پې کېږي صحیح ده آن ماوس کلیک آن هر شی داسې موږ کولی شو چې دلته ورته ووایو نو ده صحیح ده نو په دغه طریقه هم کولی شو چې دلته ورته ولیکو نیو ایونټ هینډلر او دلته اکشن ایونټ ورته ولیکو صحیح ده نو او دلته موږ یو میتود ته ضرورت لرو چې څنګه یې کړو هغه اورایټ اول ورته ولیکو چې اورایټ اورایټ که صحیح ده چې شی اورایټ که بیا پس هغوم هغه میتود ورته ولیکو پابلیک وایډ که دی هینډل په نامه صحیح ده او دلته ورته ولیکه اکشن ایونټ صحیح ده اکشن ایونټ که دی ایونټ په نامه دا میتود هم جوړ شو نو دغه میتود موږ جوړ کړلو اول مو څه ولیکله موږ BTN ډاټ setOnAction یعنې کله چې په دې بټن باندې کلیک کېږي یا هر اکشن پې کېږي نو بیا مو نیو ایونټ هینډلر کلاس راواخیستو او بیا هم پس دغه اکشن ایونټ راواخیستو هر عمل چې پې کېږي صحیح ده بیا هم دغه کوم میتود چې د دغه راورایټ کړلو د هینډل په نامه صحیح ده او ایونټ هم د ایونټ په نامه ذخیره کړو دلته ورته چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ که دلته به خپل مسیج ولیکو مثلا زه لیکم وای مسیج او دلته مثلا کولی شو موږ LBL مثلا LBL ډاټ set text کو صحیح ده مثلا یو ټکسټ پې سیټ کو مثلا هلو صحیح ده هلو جاوا FX دغه مسیج موږ ته وښایي نو موږ اوس هغه لاندني هغه میتود چې ورته هم ضرورت نه لرو او دلته امپلیمنټ ته هم ضرورت نه لرو چې امپلیمنټ یې کړو صحیح ده نو موږ اوس به کولی دا جوړ کړو که زه چیرې په دو کلیک هم په دو دغه دی
نو زه دلته کلیک وکړم، دلته مو ته وایي هلو JavaFX، دلته ورته وایم مسیج. صحیح ده. نو زه چیرې په دو کلیک کوم نو اوس به ما ته کار نه کوم. نو زه راځم د بل ته هم همداسې مسیج کوم. صحیح ده. نو BTN2 ته BTN2 ته مې همدغه کوم میتود چې دا مې کال کړ او دلته به زه فقط ورته ولیکم چې stage dot close. صحیح ده. stage dot close یعنې د سټیج بسته سټیج دغه مو ته بسته کړه. صحیح ده. اوس زه راځم دا رن کوم. ده زه چیرې په دو کلیک وکړم دلته مو ته وشي چې هلو JavaFX، دلته مې مسیج، او که چیرې کلوز کلیک وکړم نو دا به مو ته بسته شي. دا یې دوهمه طریقه وه چې په دغه طریقه موږ وشوی کولی په دوه کړو چې دوزه شي ته دوزه. او درېیمه طریقه دا ده چې مثلا موږ د دغو په ځای د ټولو په ځای د دو په ځای فقط یو خط ته ضرورت لرو. صحیح ده. دلته نو زه راځم د BTN ته کود کوم په درېیمه طریقه. درېیمه طریقه چې ده د لامدا اکسپریشن په طریقه ده. نو په دې کې زه څه شی کوم BTN ډاټ setOnAction لیکم. setOnAction لیکم. دلته فقط یو نوم ورکوم، هر نوم چې موږ په خوښه وي، مثلا ای بیا دغه د لامدا کوم علامې چې دي د لامدا اکسپریشن دا لیکو. صحیح ده. نو دغه عمره کوچنۍ طریقه یې وه چې د ټولو نه اسانه دغه ده. فقط دلته یو نوم ورکوو، په هر نوم چې ورکوو، خو که دوهم بټن ته کود کوو ته به بیا بل نوم ورکوو. او دلته ورته وایم چې مثلا سیسټم ډاټ آوټ پرنټ دی. نو راځم دلته دوهمې بټن ته هم لیکم چې BTN2 ډاټ setOnAction یې کړه. دلته زه ای نوم بیا نشم ورکولی. چیرې زه ای نوم ورکړم دلته ای شته ده، نو زه EN په نامه یې کړم. صحیح ده. EN دلته زه ورته لیکم چې مثلا څنګه یې کړه، یا یې هر نوم چې ورکوي د EN په نامه یې کوي، یا زه د کلوز په نامه کړم. کلوز په نامه یې کړم. صحیح ده. نو دلته کلوز په نامه مې کوو. دلته زه هماغه قوسونه ولچوم. دلته چې موږ هر کود وغواړو هغه اجرا کولی شو. صحیح ده. دلته زه ورته لیکم چې څه یې وکړه، ما ته stage dot close کړه. د کوم سټیج مې چې شروع کړی دا ما ته کلوز کړه. صحیح ده. او حتی کولی شو دغه یو کار وکړو. نو دلته زه کلیک کوم، دلته ما ته وایي ده همایون همدرد وردګ، او یا په کلوز کلیک کوم دا به موږ ته بسته کوي. او حتی کولی شو چې هم یې کلوز کړه موږ ته یو مسیج راکړه. دا زه بل خط ته کوزوم. دلته زه ورته لیکم چې یو خو د مغه اول کار چې ده دا وکړه. دوهم څه وکړه، دوهم دلته ما ته ولیکه چې ګوډ بای. صحیح ده. لیکم چې ګوډ بای. صحیح ده. نام به بسته شي، هم به مو ته وایي چې ګوډ بای. اوس موږ دلته کلیک وکړو. دلته زه چې په دو کلیک وکړم دلته ما ته هماغه نوشته وکړه، او کله چې په دو کلیک وکړم ما ته ولیکي چې ګوډ بای، او هغه صفحه به بسته شي. نو دغه درې طریقې وې چې موږ څنګه کولی شو په یوه بټنه باندې اکشن ترسره کړو، یو کار ترسره کړو. نو موږ کولی شو اکشن ایونټ څخه استفاده وکړو. صحیح ده. اکشن ایونټ او همداسې نور هم چې لرله، مثلا آن ماوس کلیک ده، آن کی پریس ده، داسې مختلف. صحیح ده. نو په دغو د ټولو کوچنۍ طریقې دغه د لامدا طریقه ده چې ډېر اسانه ده. نو په دې هیله چې دا درس مو د خوښې وړ ګرځېدلی وي، نو دا درسونه د نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. ته بیا ښې چارې.